د خبره مې دا ذکر کوله چې بعض صحابه کرام داسې وو چې هغه تاریک الدنیا وو، دنیا یې پرېښوه لکه ابوذر رضی الله تعالی. دې پسې مې دا خبره کوله، نو دنیا نه دي پرېښودل پکار که یو ابوذر رضی الله تعالی هغه تاریک الدنیا وو، او 99.9% صحابه کرام هغه دنیا د دیندارۍ سره سو دنیادارو، دیندار هم دنیادار، دنیا هم ګټله آخرت هم ګټله، او آخرت له هغه حیثیت ورکړو کوم چې پکار، آخرت له هغه ټرند ورکړو، هغه ترجیح ورکړو کوم چې پکار و، او دنیا له هغه حیثیت ورکړو کوم چې دنیا دې کوم چې ضرورت دی بس دا هغه مطابق. الله جل شانو دا ډیر زیات خوښي چستا روحانی علاجونو کې استاد جسمانی علاجونو کې امام ابن قیم رحمت الله علیه ول کتاب زاد المعاد کې عجیب خبر ذکر کړي، تقریبا لومبي جلد کې هغه 165 نمبر صفحه ده. خبره دا ذکر کړي چې دین اسلام هغه د انسان د صحت ډیر زیات د هغه خیال ساتي، چې د خپل صحت خیال ساتي، د خپل صحت خیال ساتي اله بده عبادت کولې شي، که صحت خیال نه ساتي د عبادت نشي کولای، د په تراو کې نه ودرېږي، نشي ودرېږي. ولې ځکه صحت کمزورې ده کنه، صحت ټول ګډ وډ دی، بیا کله باندې کې کله وي تراوی اتر کا دي کړي 15 کا دي می کا وکنه غالبا صحت ته ښه کېږي خشه ده. په تراو کې ولاړ دي ځان له فائدہ ده، په عبادت کې ډیر سات ولاړ دي ځان له فائدہ ده، یو مزه ده، او انساني صحت تر دې ډیر زیات هغه نفع ده، نقصان نشته دا ولاړې. حالانکه موږ دا وایو چې موږ په مانځه کې ډېر ساعتو درېدو نو خپې به هم خرابې شي او ګوټنې به هم خرابې شي، تلی به هم خراب شي، معده به هم خراب شي، دماغ به هم خراب شي، او دماغ یې کله ناکله چټ کار کوي. د استاد صاحب ډېر اوږده اوږده قرتونه وي، اوږده اوږده قرتونه وي. د استاد چې زموږ ملګری هغه ما ته ویل ماخستن ناموس ته ډېر اوږد، اصل کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم یو طریقه وه، نبی علیہ الصلوۃ والسلام طریقه دا وه کله چې به ځان لمونځ کوو موږ ته دې کې غلط فهمي کېږي کله ناکله، او ځینې بې علمه شیخ هغه چېرته یو حدیث وګوري که نه نو عقل خو پکې وي نه، او د چا نه تپوس نه کوي. وایي کله چې انسان وایي په قبر کې کېږي که نه او دلې دا فرشتې دا ګرز را بغوي، دا ګرز وله را بغوي، نو یو خبره به ورته کوي فرشتې، وایي ما تلیته وما دریته، نه د کې خپل عقل او نه د چا خبره دې منلې وه، نه د کې خپل عقل او نه د چا خبره منلې وه، ما تلیته نه په بل پسې ورپسې کې دي، وما دریته نه د کې خپل دماغ دې خپل سوچ تم نو یا خو انسان کې خپل عقل نو د هغې نه کار لي، انسان خپل عقل نه بل کم از کم ومني چې یاره شترمرغ جوړومه څنګه یې جوړ کړي. خیر نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د هغه طریقه دا وه چې کله به ځان لمونځ کوو نو داسې مونځ به کوو حتی تورمت قدماه. حضرت عایشه فرمایي رضی الله عنها چې نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک قدمونه به وپړسېدل، ځان له عبادت یې داسې و. خو چې کله د جمع مونځ کړی دی که نه نو کان النبي صلی الله علیه وسلم اخف الصلاة، د ټول نه مختصر مونځ به کوو نبی کریم صلی الله علیه وسلم. بیا چېرته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په رکوع کې دعا ویلي، د دوو سجدو په منځ کې اوږدې اوږدې دعاګانې هم دي ویلي، په ځان لمونځ کې به کوو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت معاذ څه فرمایي، اے معاذه ته خلکو ته اوږده اوږده مونځونه کې سورت بقره پکې ماسوتن کې حضرت معاذ شروع کړې وه په جمع کې. یو سړی استبار ووتو چېرته مزدور کار و غریب ستړی و، و یاره دا خو سورت بقره شروع کړه او زه نه کوم په دپسې مونځ. چې بار ووتو حضرت معاذ سورت بقره ختمه کړه، نو چا ورته وویل پلانکیا سړی وایي تا سورت بقره شروع کړه، هغه ایسته ووتو بار لاړو. حضرت معاذ وایي دا منافق دی. صحابي بار کې څه وفرمایش، وایي دا منافق دی. هغه راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ګیله راوړه، یا رسول الله وایي معاذ ما ته منافق ویلي. او معاذ صحیح وي په خپل سوچ کې هغه ټیک و، ځکه یو سړی چې د جماعت مخالفت کې د جمع مونځ پرېږدي دا منافق نبي علیه السلام فرمایله حدیث دی صحیح وي. معاذ خو د چا باره کې چې خبره کوله دا ټیک نه وه. نبی علیه السلام ته راغی، یا رسول الله حضرت معاذ سورت بقره شروع کړه د ماسختن په مانځه کې، ټوله سورت بقره پکې وي. نو ما ایسته مونځ پرېښول، زه لاړم، زه هم مزدور کار یم، ټوله ورځ زه ستړی شوی یم، دې سورت بقره وي په یو رکعت کې. یا رسول الله ما ته ډېر تکلیف و او خوب راغلی و. نبی علیه الصلوۃ والسلام حضرت معاذ راوغوښته، اے معاذ افتان انت یا معاذ، اے معاذ خلک په فتنه کې اچې یا سره مونځ له نه راځي، بیا داسې مه کوه. نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک واړه واړه کورونه مسجد نبوي چیتو، نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک پسې بس سړي ولاړو، بیا په شاته زنانه ولاړې وي په نبی علیه السلام مبارک.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې بکله ماشوم आवाज واوریدو د جمع منځ به نور مختصر کو زر به کله د ماشوم جاړي امور جوړي په جمع کې ولاړه ده چې د امور ځان هغه ماشوم د هغه د ورسې کې پي پکاري چې پي ولور کې قلاري دلې پکاري چې قلاري نبی علیہ السلام طریقه غیر خبره مې دا ذکر کوله کله ستا جسم صحیح نه ته عبادت صحیح کوله ستا جسم خراب حالانکه موږ کاروبار لا 24 غنټه ټایم ورکولې شو स्टडी ला 24 घंटे टाइम ورکولې شو غم خادو لا 24 घंटे टाइम ورکولې شو غپ شپ لا 24 घंटे टाइم ورکولې شو خوراکونه اخو لکه د بټخېله د غواله گی ور ټایم شپه نو بل سکارم نه خوراک هم داخله خو ورزش لس منټه نشو ورکولې ول جسم نشو برابر انکه دا دین اسلام امام ابن القیم رحمت الله علیه ذکر کړي دا خبره مې ذکر کوله اصل زاد المعاد چې دین اسلام د طب چې کوم اصول دي د میډیکل چې ټول پرنسپلز دي هغه سره په درو خبرو کې راځي کړي اسو کې په درو د قران مجید په درې آیتونو مبارکو کې ټول علم طب راځي کړي الله جل شانه او بل ځکه امام خازن رحمت الله علیه ذکر کړي په دې آیت باندې کلوا واشربوا ولا تسرفوا په درو الفاظو کې الله جل شانه ټول علم طب راځي ټول علم خیر نه امام ابن قیم رحمت الله علیه ذکر کړی دي چړم به سي شریعت ذکر کړی دی هغه در چې انسان هغه د حمیه خیال ساتي حمیه څه مطلب دی چې انګریزي کې هغه ته پریونشن وایو پریونشن پرهیز کول دا څه دی دا ډومبه قاعده د دین اسلام خوده او په دې باندې قران مجید آیت مبارکه ده وکم ځای کې الله جل شانو فرمای په سورۃ النساء کې او په سورۃ مائده کې الله جل شانو فرمای کله چې یو انسان ته د غسل ضرورت ده یو انسان ته د اودس ضرورت اسانه خبره یو انسان ته د اوبو د استعمالولو ضرورت ده او د مریض ده یا په سفر کې ده او د ته اوبنه ملاويږي یا بیمار ده اوبنه شي استعمالوله الله جل شانو فرمای فتیمموا صعیدا طیبا بیا څه کوي بیا تیمم وکړي دا پریز دی چې الله جل شانو د اوبو نه ځان وساتي پریونشن ځان ساتل خیال هم دی او دا ډیر قیمتي څه دی هغه انګریزان یو خبره کوي پریونشن از بیټر دین کیور چې د علاج نه خبردار چې انسان پریز وي دا قرآن مجید آیت ته فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا الله جل شانو فرمای فإن كنتم مرضى او على سفر تاسو کې وسړی هغه بیمار دی یو سړی په سفر کې دی او هغه ته د اوبو د استعمال ضرورت راغی او به استعمالول نشي بیا څه کوي تیمم وکړي الله جل شانو دای د پرهیز خو د پرهیز خیال امونږ نه کوو مو قسم خوړل چې کوم څه درنی ښه الکه دا چینی ما استعمال او شوګر دي د مالګه د اوریجی مخره بی پی دیو خیر د ماسوتن ډبل ګولې وخرم دا واحد صرف انسان نه چې د خپل فطرت خلاف کارونه کوي نور یو سیس د خپل فطرت زناورم د خپل فطرت خلاف کار نه ګورې نه ازمری ته چرته تاسو قابلیت پلاو کې دی هغه نه خوري دا فطرت نه دی خوراک دی زخوري د هغه سیس خوري چې چرته د یو سیس په مړی باندې خلک کیږي او تازه یې نه راکاږي بس دا خوراک دا خپل فطرت خلاف کار غیا وته کې نه خوري دغه وخه دغه اینه بيزي ته وګړي د کینه هغه کې دا غي خوري نه خوري ولې نه خوري دا فطرت نه دی او انسان ډاکټر ته دا مخره او خیر د ماستان ډبل واچو یو چمچ په ځای به دوه چمچ دارو خورم کنه څه نقصان خو نشته نو پرېس هم نه کو دویم چې الله جل شانه قرآن مجید کې ذکر کړی دی هغه څه دی هغه الحفظ للصحه هغه علاج دی علاج چې ته بیماری کې خپل علاج بم کې الله جل شانو ته کوم یو ځای کې ذکر کړی دی قرآن مجید کې الله جل شانو سورہ بقره کې ذکر کړی دی الله جل شانو فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخر الله جل شانو فرمایي چې کله فمن شهد منكم الشهر فليصم کله چې رمضان المبارک هغه میاش داخله شي تاسو ورننه او ځای تاسو بروجي نیسه ومن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخر یو سړی مسافر دی یا یو سړی بیمار دی نو بیا د خیر درسته رجوع نیسي قضا او واستنه نیسي ولې کله په سفر کې یو سفر مشقت داغي تکلیف ته یو د روزي تکلیف نصيحت په کمزوري طاقت په کمزوري خیال هم دی الله جل شانو فرمایي فمن كان منكم روزه پرې د کته چرته مریضي او ته مریض روزه پرې دی چې مریض دارو بم خوري سبا خوري
کنه بغیر دارو به زندگی تیرې. دا الله جل شانو هغه دویم اصل دی د علم طب چې الله جل شانو دا قاعده ذکر کوي. موږ هم په اصول کې دریم اصل الله جل شانو چې ذکر کوي، الله جل شانو دا ذکر کوي ست چې موږ سن متویم ایجیکټ وو ایجیکشن یا یو بل نوم استفراغ وته وي چې الاستفراغ په عربی کې استفراغ دا معنا چې ته ګندګي د جسم نه وباسه. څه وباسه؟ ګندګي. الله جل شانو فطرتي ته داسې جوړ کړي چې جسم کې چې کوم دنه ګندګي یا د خولې په شکل کې وځي یا د تشو میتیازو په شکل کې وځي یا د ډکو میتیازو په شکل کې وځي، داسې نه وځي. دا الله جل شانو فطرت جوړ کړی د انسان. نو دا خو هغه چې فطرتي وځي دا الله جل شانو د دې لپاره مقرر کړی دا چې د دې فاسد مادو د اوتو د لپاره د دې لپاره به مزید مهنت هم کې. څه مطلب دی؟ ورزش پکې خلا اسیوزي خلا خاص نه وځي ډکه میتیاز ته میتیاز اسیوزي د لپاره خلک مهنت کوي. داسې پاوا خو نه کیږي کنه. داسې نه ده، داسې ده. دا یو څو سيزونه دي چې الله جل شانو قرآن مجید کې دی تذکرہ هغه کړی نه. الله جل شانو دغه استفراغ د ګندګۍ نه خپل جسم ساتل او ګندګي د جسم نه لري کول دا قرآن مجید کې الله جل شانو تقریبا سورۃ بقره کې ذکر کړی. الله جل شانو یو صحابي نوم زما ذهن نه وته تقریبا کعب ابن عجرہ رضی الله تعالی عنہ دا هغه په وختو کې احرام تړلو او هغه په وختو کې سپګي وي او چمړې خراب شي. و نبی کریم صلی الله علیه وسلم یا رسول الله زما وخت خراب دی او زه په احرام په حالت کې مزدا وخت لر کولې شمه په دې کې سپګي دی یا رسول الله یو زما تکلیف ته ډیر زیات ګریږي مزدا وخت لر کوم اگر چې په احرام په حالت کې الله جل شانو آیتونه مبارکه نازل کړه فمن کان منکم مریضا او الله جل شانو فرمای کہ یو انسان دی هغه چرته بیمار دی یا هغه وختو کې سم مسله ده ایک سے آزاد ہے اور ایک سے تکلیف تے نا اللہ جل شانو فرمائی بے رست پدمانی فدیہ دا یا صیامن جدی روجی دی دا بوس دا استفراغ دے خپل وختره گندگی نه سکا هغه صفا دا کو د قران مجید هغه فلسفه دا حدیث مبارکه فډکتی قران مجید مونږ ته سو هم په دغه خبرو عمل نکو زموږ لپاره کاروبار اهم دی زموږ لپاره چرته سټډي اهم ده او که چرته سړی ورزش کوي په قهر اخته دی تاسو ته پته شته د دین د دې دور نه مخکې چې کوم مولیان تباشوي صحتونه تاسو د لاس تباشوي مولا په جمعات کې ورزش نشي کولی او کبار روزي خلک مولا سړی د ځان شرمولې دی مولا سړی ځان شرمولې زه په بیخي خیال نه ساتم زه قصد داسې کوم زما ګراوند ته زما کرکټ کوم کوشش کوم چې روزانه لاړ شم روزانه موقع نه یا چې ملمانه راشي مازیګر کې فری هم کنه مازیګر او ماخام په مسکینې زم ریګولر زم گیم او هغه خو د بار گیم دی چې خلکو ته خم دل دم کوم د سکیپینګ کوم او 300 پیرز د پړې نه ټوپ کوم روزانه ریګول بالکل ریپیډلی مسلسل دا تاسو نشئ کولی دا دې د پاره چې د انسان صحت کې لخي دی بچست او زمونږ غټ نقصان دی چې څونه دیندار خلک دي هغه اکثر سستی دا ولي دا خلک بسوي زما دونه غټه ګیره چې زمنډه هم بد ښکار او دا یو خبره مشهوره کړې ده وایي درې کسان ډېر بد ښکاري چې منډه وي یو چې زنانه په بورقه کې منډه وي یو چې میخه منډه وي یو چې شیخ سړی منډه وي دا افضال مولوي صاحب د دې خو دونه منډې وي که نه دا ټول نه ګرانه لوبه چې ده چې د بال سره منډه والي هغه حقي ده د بال په سپیډ کې به روان او دا ډېر اهم څیز دی منډه خصوصا اهم څیز دی حضرت او صحابي دی حضرت سلمہ ابن الاکوع رضی الله تعالی عنہ داغه بارک احادیث مبارکو کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل زمونږ شه سوار چې دی هغه ابو قتاده دی او زمونږ پیدل بهترین تګواله انسان هغه حضرت سلمہ ابن الاکوع دی تاسو ته پته شته پر مدینه منوره کې يهوديان راغلیو او د صدقې چې کوم اسونه وګنه هغه وتختول کیناست په او روان شو به تختول نبی کریم صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو د صدقې اسونه چا تختولی څوک په راواړي نور صحابو په اسونو پسې منډه کړه حضرت سلمہ ابن الاکوع پیدل منډه کړه پیدل یې منډه کړه او تاسو ته پته شته یو اس چې دی اس د 60 سپیډ نه واله د 70 کیلومتر پاور سپیډ سره هغه منډه وي یو اس او حضرت سلمہ ابن الاکوع رضی الله تعالی عنہ هغه اسونه راوړول او یو به په نظم وسره په لاس کې نيزه سونو غدسي زدا سيزان سم نشم ګرځولې سي نيزه سونو درنځ دې نظم وسره دا منډم وي اسونه مراړي یو انسان
هغه په دې ملا کې وي او سوې وتا خذها وانا ابن الاقوع دروایله وي دروایله وي زه د اقوع زویم د اقوع د لا زوی او چې پلار به څنګه ځکه د عربو طریقه دا وه چې خپل صفت پې کو د پلار صفت پې کو اولئک آبائی فجئنا بمثلهم هغه زمون پلارانو موږ هم د هغې طریقې کار اپناو کړی دی موږ هغې پې ځو خبره مې دا ذکر کولی صحت هغه بهترین څیز دی انسان لپاره دې سړی خیال وساتي ښه اګه چېرته ملا چېرته کرکټ کوي که نه فټبال کې نه ځان مه شرموئ دا خبره ورته مه کوئ چې یاره ملا ځان شرمولی دا تاسو فضول خبرې کوئ اصل تقوا پرهیزګاري دا ده چې ملا سړی دی هغه منډې ووایي او ځان ستړی کړي د خپل صحت خیال وساتي دا تقوا ده یو سړی راغی ما ته خبره کوله یاره دا مولي صاحب ډېر لوی عالم دی زموږ والد صاحب باره کې دا مولي صاحب ډېر لوی عالم دی خو دی په جومات کې دننه نه کښېني پکار دی جومات کې وي او کور کې وي دی بازار ته هم راوځي څه کوي او سودا هم په خپله کوي دی کې تقوا نشته څه پکې نشته او ما بدبخت انسانه خدای دې ځان له غرقه قرآن مجید کې الله جل شانو فرمایي چې نن 1400 کاله مخکې دا اعتراض په نبی علیہ السلام کافر وکړو چې ما لهذا الرسول یاکل الطعام ويمشي في الاسواق دا څنګه پیغمبر دا په بازار کې ګرځي او خوراکونه کوي الله جل شانو فرمایي ان مخکې چې ما څونه پیغمبران لګلي خو هغه د شانتي په بازار کې هم ګرځیدا او خوراک به هم کو اصل څنګه انسانانو انسان به څنګه کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورزش کړی دی صحابه کرام ورزش کړی دی تابعین ورزش کړی دی فلاسفه ورزشونه کړی دي او ټول دنیا په دې باندې روانه ده دا سیمه کوي او زما خو فتوا په دې خبره باندې ده او ورکړې مې په اسلام آباد کې فتوا په دې خبره باندې او ډېر علماء ما سره اختلاف کړو په دې کې زموږ استادانو چې ما ته په جمعات کې د مولا سړي لپاره او طالب لپاره ورزش بالکل جایز کولی او حدیث می پیش کو د مسند احمد دا اصل کې مسله په دې راغله چې په جمعات کې ګرځیدم د اشراق پورې به انتظار کو کنه اشراق په موږ سخت پابندي و انتظار مې کو نو کتب تلم په جمعات کې بره کتب را زموږ استاد هغه ماته استزان دي شرمولیا جمعات ته د جمعات تازمه کوي ژوندې ده مې کم حدیث کې دي کم ځای فضول خبرې مکه وي په جمعات باندې چې نک مک دی جمعات تازمه کا ژوندې ده کم حدیث کې دي کم ځای کې دي جمعات کې تیز مگر ځه دا سدي ادب او احترام د جمعات په خپل جمعات څخه کوم جمعات خرابوم ادب احترام د دغه خیال ساته خدا نشته په حدیثو کې جمعات مګه ژوند دې ځان خبرې مکه وي مو ته دا کم ځای کې دی پته نه لګینو مې دا خبره ده مې یو حدیث د مسند احمد کې بخاری شریف کې دا روایت شته حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي د ایتوپین راغلی ایتوپین حبش نه دی حبش اگر راغلی او په مسجد نبوي کې ټریننګ کو د جهاد ټریننګ کې صحیح دانګوچی پکې خلک وای کنه منډه پکې وای کنه یو بل پتوره وای کنه یو بل ډال بنزان بچکی کنه بچکی ډال بازی کوله په مسجد نبوي کې جهاد ټریننګ کو حضرت عائشہ فرمایي وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حجره دا مسجد نبوي ودلته لګي او صحابه کرام په جمعات کې دنه د جهاد ټریننګ کو او ما نبی علیہ السلام لاس را تک دلو خپل مبارک لاس ما ول په دې ځنه دلو راسي او هغه ته میکته تماشه میکول ما ته چر عائشہ تماشا لګو ګوره ما تماشا وکړه وځ ستړي شوم بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا څنګه فرمایلی زما الله ستړي شو چې ما مخ اخو کو ما ته بس ته یا رسول الله نبی علیہ السلام سره ډیر مينو وې عائشہ ستړي شوې دیو څنګه چې زما الله ستړي شو عائشہ ستړي شوې دا صحیح روایت ده مسند احمد او بخاری شریف په کوم ځای کې ټریننګ کو چرته کې یو عالم په جمعات کې چرته ځان له ورزش کوي کنه تاسو زنه کوم دلته جمعات کې ورزش نه کوم او مسله دا ده چې چرته دا سی وکړم دا سمو چې جمعات بیا دی وکړه اوس مکه صدا ژوندې ده فضول خبره مکو اذن کوي مولا چرته باروزی کنه او هغه چرته ورزش کوي دا مو آیا ها دا چې کارونه دا ډېری مودینه لګیا ما ادا زکوما خلک سوې خلک باخره کې سوې خلک عزت کوي نه دی کوي عزت کوي نه دی کوي ان العزت لله جميع عزت چا پلاس کې الله جل شانو پلاس کې څوک رزق ورکوونکی نه رزق ورکوونکی څوک ته مال مقتدیان تنخواه نه راګي تنخواه نه راګي تنخواه مې پروا نشته د خوراک مې پروا نشته وایي لګ عزت پچرته کې اسلام علیکم مسجد نه دی کوي عزت ورکوونکی څوک ته الله دې که زما څومره عزت په قسمت کې هغه به الله راکړي جسونه نه هغه به الله جل شانو دې عمل کوي تیر رسول پنځه بیانونه جوړ شو په هغه کې صرف یا ډیر زیات بحث د هغه سيزونو د کوم تعلق چې روحانيات سره
جسمانیات سره نه و، ظاهري سيزونو سره نه و، د باطني سيزونو سره تعلق. قرباني شو، تکبیرات التشریق شو، دا ټول انسان د آخرت ته کامیابی د پاره کوي، د خپل روح ته مضبوطوالی د پاره د الله جل شانو سره تعلق. او دا د جسمانی سيزونه نه دي، روحانی سيزونه دي چې زیات تعلق د روح سره دی، روحانيات سره دی، جسمانيات سره نه دی. دین اسلام داس یو مذهب دی چې څنګه دی د انسان د روح خیال ساتي، د انسان د آخرت خیال ساتي، دغه شان د جسم او د دنیا خیال ساتي. چرته داسې نه کوي دین اسلام چې دا صرف دا و چې آخرت او د آخرت نه علاوه چې څه دي هغه صفر، داسې نه کوي. الله جل شانو همیشه داسې کوي چې دنیا هغه چونکه ضرورت ده نه بقدر ضرورت تعالی درکې، او بقدر ضرورت په انسان هغه دنیا غواړي، بقدر ضرورت په هغه لپاره مهنت هم کوي. او آخرت خو چونکه مقصد ده دا هغه چې کوم ترغیب ده د الله جل شانو د طرف نه، نو هغه مقصدی ده. او الله جل شانو دومره ترغیب ورکې سونه چې انسان د لپاره هغه مقصد ضروری دی. دا څه کوي الله جل شانو. ګوره نه هر موږ کې موږ څنګه وایو اخري دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه. په دنیا میں خیسته کې او آخرت میں خیسته کې. ځینې سړی نه هغه د بې علم شیخ شانتی نه هغه دا خبرې کوي چې نه صرف آخرت، صرف عبادت، صرف تلاوت، صرف د نظر حفاظت، او ټول اخر کې تی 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 او دغه سيزونه له زور ور کړی دا خو خبره ده. د آخرت سره متعلق سيزونه ډېر هونه ستا چې دنیا څومره ضرورت ته ته د هغې دپاره هغه محنت کې کم چې د خپل مقصد دپاره ته لګیې، او بقدر مقصد ته محنت کې لګیې. نہ اللہ جل شانہ کامیاب ترین انسان هغه انسان ته ویلې ده، او د دین اسلام فلسفه هم دغه ده، او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه طریقه او د هغه طریقو هغه نتیجه هم دغه ده چې کامیاب څوک ته هغه چې دنیا هم خي او آخرت هم خي، دا سړی کامیاب دی. نہ اللہ جل شانہ د انسان چې څنګه د روحانيات او خیال ساتي، د شانتي د جسمانيات او خیال هم ساتي. انسان باندې د خپل جسم هم حق ته، د خپل جسم په خیال ساتي. مونږ چې ست میډیکل وایو، ست علم طب وایو چې هغه زموږ مخ ته ده، دا د کافر علم نه دی. ګوره یاد ساتي دا دنیاوی علم دی. څه دی؟ د انګریز علم نه دی، د یورپ علم نه دی، د چا علم دی؟ د دنیا علم دی چې الله جل شانو دنیا پیدا کړي. بس الله جل شانو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی ما انزل الله داء الا وله دواء. الله چې چرتم یو بیماری را لګري دا کنه، دا بیماری سره د هغه دوايي را لګري، دا هغه علاج مسر را لګري. د څنګه چې الله جل شانو بیماری راولېږي دا هغه علاج نه. خو د دې ځینو بیمارو چې علاج مونږ د پتهونه لګي چې را دي علاج څه دی، نو اصل کې مونږه د هغه علاج د لپاره مهنت نه کړي. او الله جل شانو خو انسان د لپاره سستی نه خوښي، مهنت خوښي. نو دا ځینې څیزونه نه پټ وساتل چې ته مهنت کې او دغه علاجونه به تر وباسي، دغه ټوټکې به تر وباسي، دغه نسخې به تر وباسي، دغه ډوز به ته چېرته ګوري، دا دوایي به ګوري، بس دا ګولې به پیدا کې برابرې. نبی علیہ السلام فرمایل الله چرته هم داسې یو بیماری نه ده را لېږلې، په هغې پسې شاته څه را لېږلي؟ د هغې دوایي را لېږلي. داسې دا الله جل شانو اصل کې د انسان چونکې په دنیا کې اوسېږي نه ده کې به بیماری راځي. الله جل شانو دې تمام څیزونو خیال ساتلی د انسان لپاره،
چې د څنګه د آخرت لپاره لګیا دی خپل عبادت کوي سار وخت را پاسې مونږ کوي ماسپښین مونږ کوي مازیګر هم بیا ماښام هم بیا ماسوتن هم بیا پکې د شپې تهجد هم کوي بیا پکې تلاوت هم کوي ذکر اذکار هم کوي فکرونه کوي تلاوتونه کوي ټیک د خپل ځای خبره مقصد دی خو دې دا مطلب نه چې دغه څیز به صرف انسان اب خپل ژوندګۍ کې راولي او نور دنیا به پرېږدي دنیا ته به شا کړي لکه د صحابه کرامو زندگی وګورئ تاسو صحابه کرامو زندگی ډېره عجیبه ده امام ابن کثیر دمشقی رحمت الله علیه یو واقعه ذکر کړی د البدایه و النهایه تاریخ کتاب دی 15 جلد یو واقعه پکې ذکر کړی تقریبا اوم جلد کې 164 او 65 نمبر څخه بعد هغه واقعه ده چې په صحابو کې صحابي دی حضرت ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ ډېر مشهور صحابي دی ابو ذر الغفاری رضی الله تعالی عنہ د دې مسله خپل دین اسلامي او مسله اجتهاد چې قران مجید کې الله جل شانه فرمایي يسالونك ماذا ينفقون دا صحابه تاسو کې نبی علیہ السلام چې موږ د الله جل شانه د رضا لپاره څه خرج کو نه الله فرمایي قل العفو کم څه چې تاسو ضرورت نه سیوا د غټول بخارج کې سورۃ بقره آیت مبارکه ده دویم سپاره دا خلق تاسو کې سوال کې اے نبی علیہ السلام استانه دې بارکه چې موږ د الله د رضا لپاره څه خرج کو نو ته تاسو وایا چې کم څه تاسو د ضرورت نه سیوا د غټول بسکه هغه خرج کې ځان نه ویل لري دا عقیده داوا چې په زکات کې سلوي ختم ایسه زنه منم بس تاسو سره د ورځې روټه برابرې ده او چې نور د سره 100 په نقد پیسو کې ټول بسکه خیرات کې بدا فرض ده ځکه الله فرمایي چې ستا ضرورت نه کم سی وای د ټول بخرج کې او نور تمام صحابه کرام په دې باندې چې زکات لپاره خپل یو نصاب الله جل شانه مقرر کړی اگر نصاب په پیسو کې ځان لري او داته چې سوي ابو ذر دا ټیک نه دي او په سارو کې ځان لري په ګډو بيزو کې ځان لري په سرو زرو سپین زرو کې ځان لري الله جل شانه سلوي ختم یې پاغي کې مقرر کړی دا په سرو سپینو کې او په نقد کې او په سارو ځان لري حساب کتاب پورا ابو ذر رضی الله تعالی عنہ دا خبر نه منله اصل کې دیو تارک الدنیا دنیا سره هیڅ مینه محبت نه و دله چې پرس کې لز درهم رااله کنه نن دې په یو درهم گزاره کې دا نه درهم به ټول خیراتی کړو الله فرمایي سورۃ بقره کې چې قول العفو کم څه ستاسو ضرورت نه سیوا ده ټول خرج کې بس لره د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ابو ذر تقار غصه شو وتا استاد الله سو خلق دنیا پر خو د مکه ودس هغه داسې تبلیغي او ساده او د باچا په شانتي مانډ والے انسان معمولی خبره هغه برداشت نه کړو بس وای نه منم اے عمر نه تامن استاد خلق منم سم نه منم استلاړو د غزنه هجرت وکړه او د مکه او د مدینه منورې په منځ کې یو زیره یو علاقه د شړه ده ربزه او ربزه ال بلړو خپل خیمه ولګوله خپل ګډي بيزي وسره وي ځکه ګډو بيزو کې دا هغه نصاب نو دا سره په نقد کې وختي تاسو ته ما دي خبره تفصیل خپل ګډي بيزي وسره دي هغه ته بس ګرځي هغه سره خیمه وسره ده او خزه کور والو بچي وسره دي واړو او بس ال ته ده ټول دنیا پرې کړ نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ پس بار سوال جواب کو چې مسلمان تراجا استغفر ډیر لوی حیثیت ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل فرش د ابو ذر غون تک صداقت والے انسان نه دی لیدل مستغدون عظیم مرتبه ده ستاسو شان لهجه صداقت والا دا خدای چا نشته او ته خدای ته وګوره وسراش اې نه ورس نه من خیر خبره اونه منله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ حکومت ختم شو هغه شهید شو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ذکر راغه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په دور کې اغم متوی شرا شری نه راځي بیا ورځ ذکر کړو دې ځای پوری امام بخاری رحمت الله علیه دا واقع ذکر کړی دین پس بیا امام ابن کثیر دمشقی رحمت الله علیه ذکر
هغه دا چې ابو ذر رضی الله تعالی عنہ خپل بیبي ته وصیت کړو وایي چې کله وفات کېږم کنه نو په دې لاره به صحابه کرام تیری څوک به تیری دې ته صحابه کرام کرامت وایي ابو ذر رضی الله عنه فرمایل چې زه کله وفات شمه په دې لاره به صحابه کرام تیری او ته زما جنازه په هغه باندې کې بیا به زما دې ګړو بيزو کې یو ګړې بيزا هغه به حلال کې هغه به پاخه کې به صحابه کرام به وخوري صحیح او حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنہ اځ کله د وفات وخت نږدې شو غسل و بیبي ته تبارو ور سوکشته خو نه هغه ته څه پته و چې د مسله څه مسله ده هغه ته پته لګیږي چې زما وفات بس نږدې دی غسل کړو ته وربا شړه و میدان او وې کته سنشت بیا را لخیمه د وجې سنشت بیا وګوره سنشت بیا چې په دریم ځل لاړه سکسان را روان دي طرف چې هغه رااله چې وې مخبل خاوند ته ابو ذر ته چې سکسان را روان دي لري اچراله حضرت ابو ذر رضی الله تعالی وفات شو او چې راو رسید هغه کسان چې تاسو په حضرت عبد الله ابن مسعود سره د لس صحابه کرام عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ سره د لس صحابه کرام دا عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ دې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل اذا حدثکم ابن مسعود فصدقوه کله تاسو ته ابن مسعود مسله بیان کی هغه مسله تاسو له اکثر کسان نبی علیہ السلام فرمایل تاسو علم زده کوي یو په حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ راغی هغه زنانا هغه ودرو چیرته د ابو ذر خیمه ده او زه د هغه بیبي ما وفات شو هغه د شانتي خبره کړې ده چې په دې لار صحابه کرام نو تیریږي او صحابه کرام به زما جنازه کوي ابو ذر رضی الله تعالی عنہ وفات شوی دی او تاسو جنازه عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ صحابه کرام چې کوم ځای کې دا ځای نه چوت کو او جنازه ولا وکړه خار سے ولا برابر ډیر زیات عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ هغه ډیر زیات خفو ابو ذر رضی الله تعالی عنہ بس ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې انسان د لهجې د صداقت گواہی ورکړي دا انسان بسنګي چې زمکه فرش او د اسمان چت چردا د ابو ذر رضی الله تعالی عنہ غونډه کې صداقت بهترین لهجه والا خل لهجه والا رښتین لهجه والا انسان چرته نه دی خیر عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ صحابه کرام جنازه وکړه نبی عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ په ځان رااله تاسو لمه لګ روټه تیار کړي هغه عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ کې ناستو وې دا سری ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ویلو چې صحابه کرام رااله په دغه بوله مل مستیاو کې دا څه بو صحابه کرام سره عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ لس کسانو هغه روټه او خړه لس صحابری سره عبد الله بن مسعود خبره چا کړی دا ابو ذر کړی دا صحابه کرام د لومبي ورځې خیرات خوري په دغه ورځ باندې په مړی پسې د لومبي ورځې خیرات هغه خوري او دلته سوي په لومبي ورځ پاغه پس پاغه کور کې اور بلول حرام دی وي څه دي حرام دي کنده خبره نه ده خیر اس فضل رسمونه رواجونه دې انتهایی خلاف هم دې سلو ختم او مل ختم او درهم او میمو او دې فضل خیراتونه ده فضل خیرات او واقعي کې داس مقرر شي انسان د خپل طرف سکه په دې کې څه نقصان نشته مال مکه وې زه خیراتونو نه تنګ یم ټیم خرابي یو خیرات لجزي یو غنټه خرابي په شیرګړ کې یو غنټه خرابي په یو غنټه کې څونه کار کیږي تاسو ته پته نشته زه د خیراتونو شوقي نه یم نه دیګ د ورجو شوقي یم دیګ ورجو صحت خراب خبره مې دا ذکر کوله چې دا خاص یو واقعه علامه چې ابو ذر رضی الله تعالی عنہ